بسم الله الرحمن الرحیم. د څلورم کال لومړي سمستر د داخلي د مضمون د اریتمیاګانو د مبحث نن اخیری څلورم پارت لیکچر دی چې په اخیری څلورم پارت لیکچر کې به په وینټریکولر ټکي اریتمیاګانو یا بوتینی اریتمیا باندې بحث وکړو. د بوتینی اریتمیاو له جملې څخه لومړی اریتمیا وینټریکولر پریماچور کمپلیکس یا وینټریکولر پریماچور بیټ یا وی پی سی ده. هغه کیوارث چې د ساینس ریتم څخه یې منشا اخیستې وي نیرو وي، ځکه چې بوتینات په تیز او هماهنګ شکل سره تقلص کوي. وینټریکولر پریماچور کمپلیکس د بوتین د پریماچور او خپلسري تقلص څخه پیدا کیږي چې په بوتین کې د اکټاپیک فوکس د فعالیدو له وجې منځته راځي. د وینټریکولر پریماچور کمپلیکس یا وینټریکولر پریماچور بیټ چې اصلا دلته په بوتین کې یو فوکس په خپل سر فایرینګ کوي، د دې مهم اسباب یو مایوکاردیل انفارکشن دی. مایوکاردیل انفارکشن کې که مقاوم وینټریکولر پریماچور کمپلیکسز پیدا شي، وینټریکولر پریماچور بیټس پیدا شي، مطلب دا چې لس وی پی سی څخه زیات په یو ساعت کې موجود وي، نو دا د مایوکاردیل انفارکشن په خرابو انظارو دلالت کوي. همدارنګه په هارت فیلر کې هم پر مختلفو حالاتو کې وینټریکولر پریماچور بیټ پیدا کیږي. د الکترولایتونو تشوشات خصوصا د پوتاشیم د سویې تغییرات هم د وینټریکولر پریماچور بیټ سبب کیږي. کله کله وینټریکولر پریماچور بیټ په نورمالو خلکو کې هم پیدا کیږي. دغه خلک چې نورمال دي، زړه یې جوړ دی، خو بیا هم وینټریکولر پریماچور کمپلیکس لري، د دوی وی پی سی د استراحت په حال کې موجود وي او د فزیکی فعالیت سره له منځه ځي. همدا یې غټه نښه ده چې نارمل هارت وی پی سی داسې وی پی سی چې په جوړ زړه کې پیدا شوي وي، که چېرته دغه شخص فزیکی فعالیت کوي نو دغه وی پی سی برعکس له منځه ځي، او که چېرته پاتالوژیک مسله وي، په زړه کې پاتالوژي موجوده وي، نو برعکس له منځه نه ځي او د اکسرسایز سره کیدای شي چې زیاته شي. د دې وی پی سی په ای سی جی کې څلور خبرې دي. یوه خبره دا ده چې هغه بیټ چې اکټاپیک دی یا پریماچور دی، د دې کیوارث څخه مخکې د پی موجه شتون نه لري. تاسو که متوجه شئ دلته د پی موجه نشته، د زوړ کیوارث ټي دی، ورپسې راسن بل کیوارث رسم شوی، هیڅ د پی موجه نه لري. یوه خبره. دوهمه خبره، دلته کیوارث نسبتاً نورمال کیوارث ته وایډ دی. دا کیوارث چې ګورو دا د ساینس ریتم نه منشا اخیستی، او دا کیوارث چې ګورو دا د اکټاپیک فوکس نه منشا اخیستی. که متوجه شو دا کیوارث نسبت نارمل کیوارث ته وایډ دی، پراخه دی. دریم، دغه کیوارث چې منشأ اکټاپیک فوکس دی، په دې کې کیوارث د ټي خلاف جهت نیسي. په دې معنی که چېرته کیوارث مثبتي لکه په دې عکس کې چې ښکاري نو ټي به منفي، او که چېرته کیوارث منفي نو ټي به مثبتي. یعنی کیوارث همیش د ټي اپوزیټ وي، خلاف وي، جهت یې خلاف وي. یو که مثبت وي بل به منفي، بل که منفي وي بل به مثبت وي. او څلورمه خبره دا ده چې دغه اکټاپیک بیټ په تعقیب باندې یو کمپنزیټوري یا معاوضوي صفحه لیدل کیږي چې هیڅ قسم اټریل اکټیویټي په دغه صفحه کې موجود نه ده. نو د ای سی جی د لحاظه څلور خبرې شوې چې د پی موجه نشته، کیوارث وایډ دی، ټي د کیوارث خلاف جهت نیولې، او معاوضوي صفحه پکې د کیوارث نه وروسته موجوده ده. په کلینیکي لوحه کې اکثرا ناروغان د پلپیټیشن یا د زړه د ټکان د احساس څخه شکایت کوي، او په فزیکی معنی سره
پلس او د زړه حرکات ریګولر ایرریګولر وي، منظم سایکل ورپسې یو غیر منظم. یو څو اصطلاحات دي چې بایجیمینی، ترایجیمینی، کپلټ او تریپلټ ورته وایي. بایجیمینی په دې معنی چې د ای سی جی پر مخ یو بیټ اکټاپیک دی او ورپسې بل چې دی د ساینس ریتم نه منشا اخیستې ده، او بیا ورپسې بل بیا اکټاپیک دی، بیا ورپسې بیا د ساینس ریتم نه منشا اخیستې. ترایجیمینی دا معنی چې یو بیټ اب نارمل دی، ورپسې دوی نورمال دي او بیا یو اب نارمل دی. کپلټ په دې معنی چې دوی پی سی سر په سر راشي، او تریپلټ په دې معنی چې درې وی پی سی سر په سر راشي، چې د ګراف عکسونه یې په بل سلاید کې شته ګوروي. دا تاسو ګورئ چې وی پی سی ده چې د پی موجه پکې نشته، کیو آر اس پکې وایډ ده، کیو آر اس او ټي یو د بل خلاف جهت لري او ماویزوي صفحه پکې موجوده ده. که د نورو ته وګورو دا ټول د ساینس ریتم نه منشا اخلي، خو دا کیو آر اس چې بایزر او پراخه ده د یو اکټاپیک فوکس نه منشا اخلي. بایجیمینی په دې معنی چې یو بیټ د اکټاپیک فوکس نه منشا اخلي او یو د اسینوډ نه منشا اخلي، بیا بل بیا د اکټاپیک نه او بل بیا د اسینوډ څخه. ترایجیمینی دا معنی چې یو بیټ د اکټاپیک فوکس نه منشا اخلي او دوه د ساینس ریتم نه منشا اخلي، او بل بیا ورپسې د اکټاپیک بیټ نه منشا اخلي. کپلټ په دې معنی چې کله دوه وینټریکولر پریماچور بیټونه سر په سر راشي، او تریپلټ په دې معنی چې کله درې پریماچور بیټونه سر په سر راشي نو بیا ورته تریپلټ وایو. که چېرته درې پریماچور بیټونه سر په سر کانټینیوس راشي او په ای سی جی کې هارت ریټ د 100 نه زیات وي، دلته نو اوس د ټریپلټ په ځای د وینټریکولر ټکیکاردیا یا د وی ټي اصطلاح کارول کیږي. د وینټریکولر اکټاپیک بیټ د درملنې په حساب تر هر څه مهمه خبره د ناروغۍ د سبب تداوی کېدل دي، خصوصا که د ناروغۍ سبب هارت فیلر وي. د هارت فیلر درملنه کولی شي وینټریکولر اکټاپیک بیټونه سپریس کی، کمی کی او یې له منځه یوسي. یعنې لومړی خبره د سبب تداوی ده. اوورآل د دې ناروغانو د تداوی لپاره بیتاب لاکر ښې اغېزې لري او د وینټریکولر اکټاپیک بیټ د سپریس کېدلو، د کمیدلو او حتی د ورکېدلو سبب کېږي. وینټریکولر ټکیکاردیا دا خو مخکې وویل چې کله درې وی پی سی سر په سر راشي او هارت ریټ پکې د 100 څخه زیات وي، همدې ته موږ وینټریکولر ټکیکاردیا وایو. کله چې د وی ټي نو مخلو وی ټي په نورمال زړه کې ډېره نادره پیدا کېږي. کله چې وینټریکولر ټکیکاردیا پیدا کېږي نو حتما په زړه کې ساختماني آفت موجود دی، سټرکچرل اب نارمل هارت موجود دی. وی ټي په عمومي صورت سره په 4 قسمه ده. یو سسټاین او نن سسټاین وی ټي ده. که چېرته وی ټي د 10 ثانیو څخه زیات دوام وکړي نو دا سسټاین وی ټي ده، او که چېرته وی ټي د 10 ثانیو څخه کمه دوام وکړي نو دا نن سسټاین وی ټي ده. لکه په دې عکس کې چې تاسو ته ښکاري چې د وی ټي یو رن شوی دی خو د 10 ثانیو څخه دوام کم دی، نو په دې اساس دا نن سسټاین وینټریکولر ټکیکاردیا ده. بل کلاسیفیکیشن یې د شکل د لحاظه دی چې مونومورفیک او پولومورفیک ورته وایي. مونومورفیک په دې معنی چې کوم وینټریکولر پریماچور بیټس چې دي چې سر په سر د دریو نه زیات راغلي دي، د دې ټولو شیپ یو دی، په یو شیپ باندې کیو آر ایکس کمپلیکس دي. لکه دلته چې تاسو ته باکس کې ښکاري دا اوس مونومورفیک وی ټي ده، شیپ یو دی، د ټولو اکټاپیک بیټونو شیپ یو دی. په دې معنی چې دلته اکټاپیک فوکس په بوتین کې یو دانه دی او
د دې اریتمیا منشم په بوتین کې یو ځای دی. پولیمورفیک برعکس خبره ده، په دې معنی چې دلته مختلف قسمه کیوارثونه چې د شیپ د لحاظه یو بل سره فرق لري موجود دي. په دې معنی چې دلته په بوتین کې یوازې یو اکټاپیک فوکس نه دی، څو فوکس دي او هر فوکس چون اکټاپیک دی په خپل سر تخلص کوي، خپل کیوارث رسمي، خپل شیپ کیوارث رسمي. نو وی ټي په 4 نو شو سوستاین نل سوستاین د 10 سکندو څخه زیات 10 سکندو څخه کم. مونومورفیک پولیمورفیک. مونومورفیک معنا دا چې په یو شکل کې وارث دي، پولیمورفیک دا معنا چې د کیوارث شکل پکې تغییر دی. وی ټي اکثرا کله چې لیف وینټریکل په مسیف شکل سره ډیمیج شي، ساختماني افت په زړه کې موجودي، وی ټي پیدا کیږي، خصوصا شدید هارت فیلر، اسکیمیک هارت ډیزیز، مایوکارډل انفارکشن، د کارډیومایوپاثي پرمختللي حالات، د الکترولایتونو تشوشات خصوصا د پوتاشیم د سویې تداوی. د وینټریکولر ټاکیکارډیا ناروغ که هیموډینامیکلی انسټیبل وي، دا چې هیموډینامیکلی سټیبل او انسټیبل سمانه په تیرو لیکچرونو کې مو په دې باندې بحث کړی او دلته ضرورت نشته. که هیموډینامیکلی ناروغ انسټیبل ښه خبره ده چې ډي سي شاک ورته اجرا شي. 100 الی 200 ډوله ناروغ ته ډي سي شاک اجرا کیږي. که چېرته ناروغ هیموډینامیکلی سټیبل ښه دوا انتخابي دوا امیودارون ده 1.5 ملي ګرام بولس ورکو ناروغ ته په 10 دقیقو کې د انفیوژن په شکل او په تعقیبي 1 ملي ګرام پر منټ د 6 ساعتونو لپاره او بیا 0.5 ملي ګرام پر منټ د 18 ساعتونو لپاره ناروغ ته توصیه کیږي. همدارنګه لیډوکاین هم موثر ده، 1 ملي ګرام پر کیجی ناروغ ته توصیه کیږي. پروکاوینامایټ هم په وی ټي باندې تاثیر لري، خو انتخابي دوا پکې امیودارون ده. د وینټریکولر ټاکیکارډیا په تعقیب وینټریکولر فیبریلیشن او اني قلبي مړینه پیدا کیږي، چې په وینټریکولر فیبریلیشن کې په تعقیبي اني قلبي مړینه یا سډن کارډیک ډیت پیدا کیږي. انظار پکې ډیر خراب دي. غوره سبب د زړه د میکافایا او اسکیمیک هارت ډیزیز دی. د تشخیص پر وخت د وینټریکولر فیبریلیشن د تشخیص پر وخت باید په اني شکل ناروغ ته ډیفیبریلاتور او امیودارون توصیه شي. بیزیک لایف سپورټ او ایڈوانس کارډیک لایف سپورټ ناروغانو ته توصیه کیږي.